په دې په منځ کې ګیپ پرېږدي دا مسلسل نه ولې ولې دا سره په اسانه کولای شي کنه په دې باندې ته ګرمې اوبه وواله چې ګرمې اوبه په دې لیټر څومره کومه په دې کې موږ سره وسیخه کو غریب دی بکیم سیخ لګي کو مالدار دی بکیم سیخ لګي سیخ په ځای بکیم یو کس مالدار دی چې بکې سره لګوم دې بکې سره ولې نشي لګولې چې باندې لاس نمبر دی بوتل باندې چوکاړو دې نه لاندې دا په پاینو کې استعمال کیږي په پاینو کې ایکسل ورکاو یو خو نه لپاسه غریب تاو کو اپلیکیشن مطلب چې دا ترمل ایکسپینشن چې کوم دی په ډیلی لایف کې سي استعمالات دي کانسیکوینس مطلب چې دینه موږ د څنګه ته جواز ترمل ایکسپینشن موږ وروه کنه په ساده کې هم وې او په لیکوډ کې هم وې او دې پیدا سره وړي دی نو تیوري وزن نه موري کې او زه په صرف پویو ما په وان ټیک تا یو تن نه پاسه ځان را پاسه دا یو انیمیشن مدي تاسو د شي او زه به تاسو دلته ایکسپلین کوم صحیح ده فرست نمبر انیمیشن دی دا په ګروپ کلاس تهرانه دی بای میټالیک سټریپ جی نمبر دی وات کې راوا دا انیمیشن ټول د ښکاري اوچته ونی سي سي یس سر وات کې راوا دا انیمیشن دی ورک کې راوا دا وک بای میټالیک وی بای سو ته ویلګه بوتا میټالیک ته میټل نه وته نو میټل څه دی وس پنيتا دا یو د شي سټریپیزم سره چې دا دوه قسمه میټل نه راغی صحیح ده یو دا براس دی براس دا یو الیمنٹ نوم دی کیمستري کې تاسو ویلي یو آیرن دی آیرن جدا اوس پنه دا میټل دوه دی دا به کسی دی اسمونه دی یو براس دی یو میټل دی دنه چې کم دغه رخ کې کم میټل لخ کې د دې مکسچر نه نه دی بای میټالیک سټریپ دی هدي استعمالات څنګه وګته کې روا چې دوه میټل بدل شو د دې مطلب دا دی چې دوه هغه ترمل ایکسپینشن چې کوم دی هم بدل دی ترمل ایکسپینشن بدل دی څنګه یو په کم هیټ باندې کې دي چې بند کیږي بل په زیات هیټ باندې ولې دوه بدل دي کنه په دې کې دا براس چې کوم دی زر را بند شوی دی تل دی رابل یو زر نه بند شوی کنه صحیح شو دا دلته په بجلی په دې د شیشه دا چې کوم دا اسری په اسری کې استعماليږي بای میټالیک سټریپ دا انیمیشن جدا دی دا بای میټالیک سټریپ ته ایکسپلین کوم بای میټالیک سټریپ چې کوم دی کینا بای میټالیک ادا کې ځای کې نو بای ویل شي دوه وتا میټالیک د میټل نو درې وس پنه ته وی چې کله مونږ یو وس پنه راوالو دا هغه بس نه څه دغه کنه ترمل ایکسپینشن می کنه په یو د شي خاص ټمپریچر به چې هغه ته ته پرووایډ کړي بس کېږي ایکسپینډ کېږي خپل ادا چې کوم دی بس کې سیوا کې لینتي او کووالیوم یار سي هغه بس کې دي سیوا کې با یو خاص ټمپریچر به د چې ته بل وس پنه راوالي دا به جدا یې کنه ترمل ایکسپینشن جدا به نه ځوان به جدا هیټ باندې کېږي او دا ځوان یو ځای کې ادي د هیټ ورکه یو بزر را بند کیږي بل با زر نه ایکسپینډ کیږي یو بزر ایکسپینډ کیږي بل بزر نه ایکسپینډ ولې دوه دغه چې کوم دي ترمل ایکسپینشن اثر بدل دی یو بل نه کنه صحیح شو دوه یو بل نه بدل نه دي چې چلو کو دوه یو زر راوالو دا موږ په کوم ځای کې بدل راکې استری سره جامې چې استری کې پدې کې بکې ته دا چې کله خیال دکړي چې ګرمشي ویلانی ارانه لګېدلی چې کله ګرمشي اتوماتیکل کټ شي دا ولې دا دوه اوس په نه دا د دې سټپ لګیدل دا سټپ ته دا پرس کبي دی او تار راغلی بل تار سره ټچ دی دا کله ګرم شو دا دوه قسم اوس په نه راغ دی نه یو ترمل ایکسپینشن چې کوم دی بدل دی دوه نه کنه یو غا پوره شي نه بل پوره شو نو دا چې کې د مات ایکسپینشن کې دوه په ځای باندې رابین شي چې رابین شي نه دی جدا شي چې کله یې خښ نو واپس دا لاړ شي طرف ته لاړ شي چې کله شي واپس نه شي چې سر کله یې خښ نو واپس دی تاسو به واپس ګرميږي چې کله ګرم شي واپس شي بینچ څنګه چې تاسو دا تولیدو د انیمیشن کې یو بینچ او بل لا بینچ وینو ا دې یو استعمال دا کنه لکه دا چتونه چې موږ دا لینټر چې څومره کومګه په دې کې موږ سره وګسیخه کو غریب دی بکیم سیخ لګي کو مالدار دی بکیم سیخ لګي سیخ په ځای بکیم یو کس مالدار دی چې بکې سره لګوم دی بکې سره ول نشي لګولې یا بکې سپینه زره سیخ پکې ول نه لګي مضبوط خبره نه ده دلته بای میټالیک سټریپ خبر را ده ته چې دا کله بل چت کیو لګي دا سیخ چې کوم دی سیخه صحیح شو او دا چت چې کوم دی ا دې دوه ترمل ایکسپینشن چې کوم دی تقریبا یو عمر دی په ګرمۍ کې ایکسپینډ کیږي چې ته او سیخ یو ځای ایکسپینډ کیږي دا کړی کیږي نه اوس دا تا بدل لګول سیخ هم به ایکسپینډ شي وو او چت لانو ایکسپینډ شي دا چت په کرک کړه مات کړه به وکنه چت په ماتونه چې دا به ایکسپینډ شو هغه لا ایکسپینډ نه دی یا دا چت زر ایکسپینډ کېدو او سیخ لانو ایکسپینډ کېدو
د دې اتر سسپنشن د سیواو بیا هم کریک کېدو دا انجینر په دې طریقه باندې ډیزاین کړی دی چې خو چې د دې ترم سسپنشن او چې کنکریټ موږ استعمالو هغه ترم سسپنشن تقریبا سره یو عمر دی وای میټالیک سټریپ باندې پوه شئ یا په دې کتاب کې یو هغه ورکړل یا په لیبونه کې تاسو لیدلی دا د بای میټالیک سټریپ کې راځي دا د شي دغه پیپ وانده کې په دې باندې موږ کیمستري والا په یو دغه نه بیکر نه بلې بیکر ته دغه ماړي او بک ماړي او دا تیزام به بارسا د پی پی صحیح شو دا د دوه قسمه دغه نری مټیریل نه چې تکله ګرمه اندر ما دغه کیږي نه ماتیږي نه ان ایکسپینډ کیږي دا راي په وجود باندې کې رابند کیږي ولی دوه قسمه دي یو غتر من ایکسپنشن پوره شي بل هغه پوره نه دی لا په بدل هغه وجه استعمال شوی دي په دې پوه شو بل انیمیشن بس شي نه بل دا انیمیشن دی او ته کېوا دارینګ راغستیو دارینګو د ګرم کو چې ګرم شوم دا چې ایکسپینډ شو کولاو شو کنه چې کله کولاو شو د دې پرم ته چې تاسو ورولې نو دلته پاسانه ورغی چې کله یخ دی واپس راون چې کنه دی پرم د سم وای کنه خدا خو ای رخ کړل او دې دا پاسل کې دی رینګ ته ورولې دی رینګ ته دی ای غلط ځای ته ورواته خدا اصل کې دی ته ورواچی اپاینه چې مخ کې به مخ کې ودا ام ټیرونو کنه دی ټانګو دي شنو ته ایته بدا ټیرونو کنه دا ټول چې لرګي والا او لرګي خرابې دی به اوس منتا ول نو اوس په ولټیټ نه ورتله نو دوی دینه په کم د تیر نه اوس په کم راواسته ګورای کې بدن سوا کم وا دوی ګرمه کړه چې ګرمه کولا شو چې کولا وښ مونږ ټیر ته بسم اورله چې یخه بشو واپس ټیر سم کړه کا ورله بیا ولې خو مونږ کم راغستی و ان چې ته خې کولا کې کولا وښ نو ټیر ته پاسانه دن نشو چې کله یخه شي ټمپریچر بیا واپس ډاون شو دا به څه کې کنټر کیږي چې کله ټمپریچر ډاون شي نو دا کنټر کیږي نه چې کنټراکشن دا ټیر لسره ورله کله کا ورله پوه شئ به دې باندې بوټ ټیسټینګ کول ضرورت شته دا تیوري د کتاب کې دا لیکل دي خو په وینم دې څنګه کیږي دا بوز دي چې وبې په واه دا د کله کا ورله خدا پاسه کتاب ته مې دې بار زیره پاره ده صحیح شو اوس بل دې دا بریجز دي بریجز کې چې کوم دې دا د په ټاپک په یوږي چې دا ویډیو غایم ترتیب نه دی راوړل دا بریج چې کوم دې په دې کې ګیپس پرې ولی پرې دام په ګرمه کې سکیږي کنټریکټ کیږي دا ایکسپینډ کیږي په وینټر کې سکیږي کنټریکټ کیږي راونډینګ په دې کې د ګیپ پرې ورګه ګیپ پتا شوی دا ګیپ پتا شوی دی د څه اوس باندې لګولې دا په کیسه کوم نه باندې لګولې دا چې کله دې ته هیټ پرووایډ شي دا دغه شي ولاو شي دلته په دې کې ګیپ نه ګیپ شي کور شي دا د ګیپ نه دا بر راحتلو مات شي وو کریک شي وو دا چې کله سرزي نه بیا سي کنټریکشن کولاو شي خپل لاون چې د بیګه پیدا شي کنه چې کله سرزي چې ګرمي نه کولاو شي ناګیب شي کور شي په یو بل کې ورشي صحیح ده دا ګیب د ځکه پرې تاسو بدالي دي په پیمونو ودی کې دلته خوځونګه لونه خو دې سي نه راو او په دې پیمونو کې تاسو دي صحیح ده خیر ټول ده کنه دا ایکسپنشن دا وکي اوس دا بل دی دا د اخکته پیج باندې لاس نمبر دی بوتل باندې چوبړول دي نه لاندې دا په پایانو کې استعمالي کیږي کبري پایانو کې به ایکسل ورکاو یو خو نه لپاس غارین تاو کو اټیر نه چې اټیر خرابېږي نه بل په دې کې ایکسل هم ورکاو پکار دي کنه ایکسل په جنې کنه ایکسل چې پای وخت وتا ورکاو نه په ماس کې چې تا ورکو نه بس سبب پروتو دا اوس اټیر دی درغه هول دی ایکسل لپاره اوس په دې کې تاسو ایکسل ورکه به اسی چولې با اوس دا سوچو چې دا مونږ څنګه کلک راوړو په دې کې چې کلک لاړ شي دې په سایز کې غټ راوغاستو ایکسل څه به راوغاستو غوړي به وړي راوغاستو کوم چې به دې تور اچول پاسا هغه وړي راوغاستو په دا ایکسل به سره راوغاستو کوم خول چې دې لپاره دې نه به سره راوغاستو غټ په راوغاستو دې څه به چلو کو دا نایټروجن لیکوډ به واچو نایټروجن لیکوډ چې کوم دی دې ټمپریچر څومره دی -196 سنټیګریډ دی سور دی دومره کم ټمپریچر دی دا ته په وسه باندې ورواچي دومره کم ټمپریچر نه بس شي کنټریکټ بشي راون بشي دی اوس په تدوی دا ټمپریچر دا ورواچو دا څه شو راون شو خدای دوی دا راغستې دی دا راغستې دا په سر کې دا نه دا ایکسل له بدا ورکی دا چاله ورکی دا کا واټه دا یو لیکوډ چې کوم دی نایټروجن لیکوډ دا بچارو ایکسل لنده ایکسل بغټي دا راون چې نری بشي څه بشي نری بشي چې نری شنو بلی کې پاسانه لاړ شي دې سوري نه غټ راستره چې کله ټمپریچر کله پوره شي واپس دغه شي او هيږي دې سوري له داسه ورشي کلک ورشي دی هول دا ټیر صحیح شو پکې دا بده کې کله موږ کوم دا واپس بیس شي کلک دی له ورشي کولاو شي خیال دی نو دا ایکسل دی له سره ورغه کلک ورغه دوی تاسو پوه شئ ورې نیکسټ ټاپک څه اوس دا بوتل دا سر دی
خان دې په دې خندا څه نشته دا جار دې سرچ کړ کولاوي ته دا کلیک دې سرویس شیر کې دا د کولاو شي ناصر په پاسانه کولاو شي کنه بدی باندې وته ګرمي وبو بواله ګرمي وبو چې بده باندې واړه بدی په مالیکول سره ایکسپنشن راځي دا کولاو شي خیال دې چې کولاو شو لګ په پاسانه باندې بس کی کولاوي ټیګ جار د ټیګ جار مطلب دې سرچ کوم دې ټیګ سره ټیګ ادي باندې ګرمي بواله نه بل کولاو شي بدی ایکسپنشن راشي ټمپریچر راځي شو کنه د ایکسپنشن ټاپک مو ویل دا کسه په تاسو پوهه کنه صحیح شو دا پاسانه باندې شو کولاو شو وس بل دې ترانسمیشن لاین د بجلی تارونه چې کوم دي دا په ګرمۍ کې سیده ښکته راغلي وګو ته کېروا دغه څه ښکته وېزانی کنه ولی اخیر ته چې بدی کې ایکسپنشن راغلي کولاو شوی صحیح شو ها دا چې کله د موبایل لور کوم نه ته دا انیمیشن ډایرکټ کړی موبایل کې ته به صحیح ښکاري اته ګوري بیګي دا چې یو دې سم غنا دا بیا ډیر ټیم لګي دا که څه خواته نږدې درم بیا د خواته وړم ډیر ټیم لګي او ډیسته وګي صحیح شو دا په ګرمۍ کې دي په سړځي کې څنګه نیوغه ته کېږي دا سړځي دا تاسو سي کلک نه کنه صحیح شو یو پکې پات شو اره ویلان دا پکې پات شو دا ریل ویلان دی اوس وخت کې ورکا دا بس اخري دا دینو دا ریل ویلان چې کوم دی کوم باندې دا ریل لا پات به چوت مو وایو اره جی پی زی په دې په منځ کې ګیټ پرې دا مسلسل نه ولې ولې ته په ګرمه کې هغه شو ایکسپنشن دا به کګي وګی راړي شي ګیپ چې بکینه دا به ګیپ کور کړه ګور اوس ګیپ ته دا ریل پټلې دي اره دا بدی کې هیټ او ایکسپنشن نه چې کله به ګیپ نه به کولاو شي به ویریل نشته دي شي به نشته نو انجینر بدی کې ګیپ پرې خیال دی ګیپ ته وکړه او ته بیا دي کې ایکسپنشن راغی د هیټ توجه دا کولاو شي خیال لري انجینر دی راځي بدی کې ګیپ پرې هو نو اوس بدی کې ایکسپنشن نه کور سره راځي او بل هغه ګیپ سکی کور کیوا وای شوی به او لیکل خو د تیوري دا کوی چې ولې کومه ده صحیح وایي کوم کنه دا خبرې دي انګلیش صرف لیکل دی په کتاب کې لیکل دي ا نوټس کو ګوره نو نوټس کې پوینټونه کې ویلي کړي